سلامونه دوستانو، ستړي مشئ. الله دې وکړي چې روغ به وای راته. اوس مهال زموږ په زرګونو افغانان د هیواد نه بهر او هیواد کې دننه یوې ډېرې غټې ستونزې سره مخامخ دي، کوم چې د کابل نړیوال هوایي ډګر څخه نورې نړۍ ته ملکي پروازونه دي. زموږ په لسګونو مړو جسدونه په نورو ملکونو کې بند پاتې دي. ځینې خو د زیات انتظار وروسته په هغه وطن کې خاورو ته وسپارل شول چېرته چې دوی واپس شوي وو، خو زیات شمېر جاسدونه اوس هم پاتې دي تر څو خپلې کورنۍ ته ولېږدول شي او په خپل وطن کې خاورو ته وسپارل شي. د هغې سره زموږ په سلګونو مارزان په مختلفو ملکونو کې بند پاتې دي. حتی داسې کسانو ماته میسجونه کړي دي چې دوی سره د پیسو اوس مهال هیڅ درک نشته. ځینې تجاران چې د دوی نشتون له وجې خپل تجارت په ټپه ولاړ دی. د هغې تر څنګ زموږ هغه هېوادوال چې دوی د بهرنیو ملکونو ویزې ډېر په ګرانۍ سره پیدا کړي دي، هغوی دغو ویزو لپاره ډېر زیات تکلیفونه ایستلي دي او اوس د دې خطر سره مخامخ دي چې ګواکې د دوی ویزې کینسل نشي. نو د دغو ستونزو حل لپاره چې اوسني حکومت څومره هم خلې ځلې کړي دي، هغې باندې موږ سترګې نه پټولې چې هغه موږ ګورو چې دوی د دې لپاره څومره خلې ځلې روانې کړي دي. خو بیا هم د دوی څخه هیله کوو چې دا خلې ځلې د نور هم ګړندۍ کړي. که په اوسني حالت کې نرمال نړیوال پروازونه امکان نه لري، نو ځینې سپیشل پروازونه دې تیار کړي. انډیا ته دې ولېږي چېرته چې زموږ زیات مارزان ایسار دي، ترکیه کې زموږ زیات خلک ایسار دي، د هغې تر څنګ متحده عربي امارات چېرته چې اوس مهال زیات شمېر د مړو جسدونه دې ته انتظار دي چې خپل وطن ته ولېږدول شي. د هغې تر څنګ نور هم زیات هېوادونه دي. نو ما د خپل اوسني حکومت څخه هیله دا ده که چیرې نړیوال ملکي پروازونه نارمال حالت کې شروع کېدل اوس مهال ستونزمن وي، نو دوی د ځینې مهمو ملکونو لپاره سپیشل پروازونه تیار کړي تر څو چې د اوس مهال کومه ستونزه ده د دې لپاره ورڅنه څه حل لار ولټوی شي. نور دوستانو، ستاسو څخه هم هیله دا ده چې د خپل سوشل میډیا اکاونټونو له لارې هم دغه ستونزې باره کې پوسټونه وکړئ تر څو چې دغه ستونزه مهمو چارواکو ته ورسیږي او د حل کولو لاره چارې ولټوي. په آخر کې ستاسو دعاګانو او سپورټ نه د زړه له کومې مننه کوم. ښاد او آباد اوسئ.